اسد اتوشتمه د هیواد د خپلواکۍ له نه نویمې کلیزې سره برابره ده. دلته په ننګرهار کې خلک د دې ورځې د لمانځلو په پار په تیاریو بوخت دي. ننګرهار میشتي وایي چې اوس د پخوانیو کلونو په پرتله خلک د دې ورځې په ارزښت پوه شوي او دا ورځ په خورا ولولو لمانځي، خو وایي چې د تیر کال په پرتله سږني تدابیر کم رنګه دي. او لکه لس کاله مخکې د دې ورځې هغه نه و، لکه دا یو کال مخکې هم ډېر ښه و، ډېر خلکو مینه ډېره وه، خو سږ کال یې نشته دی. نو مینه ځکه نشته دی چې امنیت نشته دی ښار کې. د امنیت د خاطره څوک نه راوځي او نه راځي، که نه مینه د خلکو شته وطن سره ښه ډېره ښه مینه لري وطن سره، خلکو مینه شته دی ورسره. اول دا خپله زه یم، د افغان په بل د ننګرهاري او د دې ښار د اوسېدونکي په حیث باندې که زه تاسو ته ووایم چې د خلکو مینه ډېره زیاته ده. خو یو خبره ده چې عمده علت یې دا دی چې خلک جشن د زړه نښه کوي، امنیت دی. لس پنځلس کاله پخوا د دې جشن او د دې ازادۍ په مطلب څوک نه پوهېدو، اوس الحمدلله خلک ډېر ښه پوهېږي. خو مخکې د پروس کال نه څه کال بالکل کمرنګه ده، خوند یې نشته. دلته که لویان د هیواد خپلواکۍ نه نویمې کلیزې ته په تیاری بوخت دي، نو کوچني ماشومان هم ترې کم نه دي. دولس کلن سرور خان چې کورنۍ ته د ګټې وټې لپاره جلال آباد ښار کې جوش کړې هګۍ پلوري او په ګټه یې کورنۍ ساتي. دلته د پلورل شوو هګیو په ترلاسه کېدونکې ګټې د هیواد درې رنګه پلزي بیرغونه اخلي او دا ډول یې د نورو په سینو ورټومبي. سرور وایي د شاه غازي امان الله خان په اړه یې له خپلو مشرانو اورېدلي، نو ځکه خو یې د خپلواکۍ د دې اتل مینې په رګ رګ کې ځای نیولی. د غازي امان الله خان قصې مې اورېدلي دي چې هغه خپل افغانستان کې خپلواکۍ ترلاسه کړې ده، تر څو چې ژوندي یو په مینه به زموږ په رګ رګ وجود کې اوسي. ولایتي مقامات هم وایي چې د هیواد د خپلواکۍ د نه نویمې کلیزې د ښې لمانځنې لپاره یې د نورو تدابیرو تر څنګ کلک امنیتي تدابیر هم نیولي او دا ورځ به د شاندار مراسمو په ترسراوي ولمانځي. د خپلواکۍ د نه نویمې کلیزې د ښې لمانځنې په موخه د ننګرهار والي په مشرۍ باندې ځانګړی کمیسون جوړ شوی دی. دې کمیسون کې بېلابېلې کمیټې ګمارل شوې دي. فرهنګي برخه باندې هم عملاً کار روان دی، تر څنګ امنیتي مسؤلینو په خپلو برخو کې کار اخیسته چې هم د کشفي کار له مخې او هم د نورو برخو له مخې دوی په ښار کې او په هغو سیمو کې چې هلته میله ځایونه کېږي جدي تدابیر ونیسي. دا د هیواد د خپلواکۍ د اتل شاه غازي امان الله خان مزار ده چې په 1919 کال کې د انګلستان هیواد څخه خپله خپلواکۍ ترلاسه کړې. ټاکل شوي چې د اسد په 23مه به د ولایتي ادارې او مرکزي حکومت چارواکي دلته راځي او د غازي په مزار به د ګلونو د ګېډې په کېښودلو سره د هیواد د خپلواکۍ نه نویمه کلیزه لمانځي. ایمل ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، جلال آباد.